مصروفيات په وجه باندې ویډیو کله کله لیټ شي بخانه غواړم یو ملګری مې د زور خان سعودي کې ده مسافرې دي نو فرمایش را ته کړی ده او دا وایم چې ما تاسو په دې باندې ټرای وکړئ د فیض خان خشکی لاله یوسي خدایا کم لوری ته زما نه د ځان نه د جانان شم نه د ښکلو نه باغي شم نه د زلفو بندیوان شم ټرای به کوو ملګرو Thank you.
دم اپ دریسټ پکیټ وایټ کړی دا بغیر وینامم در تلک تاسو ته پلیکا پیس سره او اوس به تاسو نو موشن کې لګ وینا سره مو کوم ځکه ډیر ملګری پکې کی چې یار په سلو موشن کې لګ بغیر وای کل نه تاسو نو اوسو پکې خدا یکم لوری تزما ندزن تجانا خدا یا کم لوری تزوا بسم الله یار تاسو لکه مطلب اوریجنل څنګه غږیدلې وی او ځنو ملګرو په ذهن نه ورځي نو یو دوه پیسونه تاسو ته پکې نورم خیم که چاته دا مشکلې وی خیر ده پهله خو ته دا کوم دا پیس او که به چاته دا مطلب مشکلې وی بل پکې وګه کوئی خیر ده ڈیلے نہ رہی السلام کے شاید سے مسئلہ ہی مل کر ہوتا کمنٹس کے والے شیمانہ